جوړه کړې و وزه خپل جان چې دای و کامیابی غنه دا تعزیت نه غنه عزتمندو پیټیای چې کومه سټې و سلیم سیف الله خان انور سیف الله خان همایون سیف الله خان شیر افضل خان جوهر دلو خیل امین الله امنه ترزوی نو دا سټه با وجود 21000 وټه خلی اتا سو مش پخپل چې خانیزم چې تعلق نستر سره کچا وو په یغه دوکا سلو چې کوم خانیزم مش سره تعلق وو په یغه دوکا سلو لای دوکا راکړه په جمعیت چې دلجان خان غوندې بیګو خیلی مولانا صاحب غوندې لیډر د کبیر خان غرور منور خان په خپل ایم پی اے اصر 25000 وټه خلی په چار خدا سي بیا چې موږ یې ګرد پسې نه وې رسیدلی او شکر الحمدلله عوامو چې اخلاص وو دا مقام الله پاک تر تحصیل کو نن موږ سر خوري یو نه موږ زګبراو یو نه ما عوام نه ما ملګری نه ما کلیوالا نموزا پی کې کنوي حلقہ ادا یقیني د افسوس پر چاته درېږي او سیاست دا شایدا چې افسوس په درېږي حکومت خبره مو چې چا سره کړې دي جنگ جګړې یو خپل خلکو ته ولدا درخواست کوم دا ختمې کو زما خبره دا کوم چې دا ټینشن جان ته ما جوړو موږ به ان شاء الله بیا سیاست کو هر کوم روان انتخابات ان شاء الله موږ به سیاست چی ساخم خدای په فضل سره پلوونه ورکړم چې کوم خلق دې نه ډارېدل چې را دا سړای در وتلای دا خرچونه نه ته دا عزتمند او یاد وساتو نه به کوم خرچ کوم نه به خپل خرچ سم نبا چاته ان شاء الله ور سرټیټی ورکا هر چې چا سره مې چشایي اوبه یو په اتفاق اتحادی لازم نه ای چې باز دې جیب ډک کو ډیرو خلکو اول مردغه لنډی و ناظم صاحب وو نو ټول جان دنیا هوشیار ده او چې کله دې دولت لالچ راغی بیا مې د قسم په خدای دغه څه به خر نه وږي لکه ده چې وګړه جانه خدای تاسو موږ پر لوی فخر مقام ده چې نه موږ یو ورکر چا وکړو نه موږ یو سپین ږیری نه ناجوانان چې کومې خبرې ما کړې وي چې ان شاء الله موږ ورکر به ته نه وکړي موږ ناجوانان کی عادت به نه وکړي موږ مشران به نه وکړي بلکې بچیانو چې کومه مینه جذبه وه پلنډی به دلته جلسه و تاسو لیدل دی جنډې کپڑې اغوستې وي خاص کار زلنډی و خواتینو هم ډیر شکر گزار یم داسې خواتین و چې هغه جنډو کپڑې اغوستې وي نو دا یو مینا محبت دا موږ دغه خلکو ته یو اخلاص وشکاره کاو هغه موږ وشکاره کړ ان شاء الله ولعزیز زبا اخلاص سره یم عوام به اخلاص سره ما دا خبره ډیره کړې وي کچیر ما چې اخلاص وو بیا به عوامو چې اخلاص نو دغو خلکو ته ثابت اصلا هر میدان باندې به ان شاء الله موږ ظلم خلاف نعره کړې ده ایوبا نه به چاته سر ټیټو نه به داسې وي چې چا باندې به جان خرچو یو کمپرومایز دا هر چا سره کیږي هر چا سره به خبرې کې هر چا سره به دې خبرې کیږي هر چا سره به چینې یا یو بیل خبره ده خو یاد وساتو چې د کومو خلکو غیرت کړای ده نو دا غیرتي خلک به انشاءالله چې څه خبره ای زه به ټول اعتماد چا اخلم دا فیصله بیا ما نه یي چې څه فیصله ای ا د دغو غیرتي خلکو ایما به نه عزتمندو ټول پیکی کنوی حلقے ډیر شکر گزار یم الله مو قدر وکا دا سی الفاظ
کدای سیزا داهن که چی چورا مازلم مطمئن داز خوشحالیم ایگا ورا شکریا کدای سی ما زبان نو نوزی اللہ رب العزت مجھے صرف اور صرف اتفاق اتحاد ساتھی ہر چشائے بھائی انشاءاللہ جی اتفاقی ہر چشائے بھائی ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ مہلمان ٹول سٹڈی مسو ڈیرا مننا